الرحمن الرحيم اوس ټول تر سيږي کل نن د میر د خور هغه غم داسې دی میر پدانې خپاج په میر باد حال روغلای دی په ټول نازیوت په دا خپای چې دګي باد حال د پورا بیا بل ورې میر سنجیدګی ډېره کمزوري ده ای تو د مارګ د پورا چې څومره هټولی روغلی دی هغه لکالم زیب کې سره تکړه غ ډیره سخت یری کړی دو په مقابله کې میج دوا په یو خل نه سره تی دا غوشي غوشي پرشول دی چې میرا دغه حالات تر سیږي چې په دارې ځاک شي په دا غور مخ شي نن دی ولا سره میج کړي دا غوشي دغه قرآن خبره نه دو مو دا خبره ډیره په توجه وروستای په دا وطن شي یو نوې لبا شریک دین کېدو ا دغه وطن سپینځیرای مشار هغه خلک چې د پاوز ډیر ور نه دی ډیر لره دی دا غونډې ور وستای دا څه قسم واقع یو وس په دا وطن شي ډیر کی ماحول جوړی دی ماحول د منډه ماحول چې دغه وطن نه ووزا د جنگ ماحول چې څومره ډیر ټپک وخاستل شي جنگ جوړ شي په دا خورا باندې د جنگ یو تیوري شوې ده وز د ایګي جنگ د شریکوله د پورا دولت د تشدد واقعې کیږي نو اول غوښتنه په د خپل کلی علاقې کې د میر د پیغام ورسوستای د زوراور ملګرتیا پرېښ دستای دا هم ډېر غټ د نقصان سبب درته وګرځيږي ملګری د نواز تاسو بار بار د کساوش په چې دا د سر اول وکیانو د نه داول نیول دی نه د په خاندان څخه دا اول مړل دی دیګي فوج د لوسا دیګي طالب د لوسا د د نور ها شهیدون شوی دی دای هنن په شهادت ورسه ده کوششینه د لګیوی چې دای په ایدن اول روخلوس شي دولته علاقې مشرونه یو جرګه کړی د فوج سره شافیصل غازی پک شنوستو دا ورته ویلی شوی دی چې میژ هداغه کوشش کوي بګونا دی چې زریه در خلوص کی بیا د بګونا دغه څنګه خلوصوي دا یې بالکل رو خلوص کو خلاص چیر وړ د نماز مو ور دلای وې د پنځه کسان شهیدون شوی وی دغه ته انصاف وغوښته دا انصاف نن پاکستان ور کچ انصاف څه شي ته یی دا ور سره وشو دا غوښه د نماز خبره نه دو او دولت ځنه خلق دا خبره کوي چې نه په تور راونه دو زوی واکه سا وضاحت درته کوو کنه نه ټوله دنیا لیکل سره وکی چې منظوره تا د تو خاندان تر قیامت پر ټوله دنیا ظلمونه بخښلی استای نو څه درته یی شلای ژوند دوه در کوي چې څه غوړې سای او در کی خو په کوم مار راغره سای مستا دا نه دو قابلا میر د خپل قوم وطن په خاطر هر سړی قربانی ته تیاریږي دولت امیر که د فوج یا طالب مخالفت کی هم په دغه بنیادی نه کی چې مو سره بات کړی دی مو یې کور نه مړای شوی دی مو ته په چیک پوسټ باندې بات ویلی شوی دی دا نظریه صحیح نه دو مو د وطن یو بچی ته هم بات ویلی دی دا مو ته بات ویلل دی په خپل وطن زړه بدوی ځونه و وزي د ذات نه و وزي د دې قوم او د دې وطن فکر شریکوي امیر غام او خوشحالي سره شریکوي ملګری د ظلم جبر دستانی نه ډیر دي زه پاک شمه درته څو په دا مخصوص واقعیارو درمو دا علاقه یو تړین غوړي دا علاقه یو مضبوط عمل غوړي نن د د خپل پردي نوستي دلته که دغه د خپل پردي ټول په یو راي وي که په یو خبره اتفاق وي که دولته شخوي که وته پوسه شخوي میشته دا او یي میر د دې وطن د یو بچی د پوره قرباني میر ور سره شخوي قدغ دې نن درته په دا نوي سره اتفاق بیا زه دا تجویز پېښ کاوه چې دولته مختلف خلینا قبیله ابو دي استای دولته ډېر غوټ غوټ نامینه یې دي چې پلون کای مشر پلون کای مشر دا نو سړی شو یو ټولای ز جوړ کنن به ور ولا شو آسرار غونډ کستای قرانه دیشی ځوانونو علما دا ور سره شامل شي
دا اف آی آر تا مشترکہ دے پیرا علاقے نا وفد جوڑ کے ستائی روش ستائی وکیل سے عبداللہ تا نوستائی دائیوے والی کی دا قرآن سر معلومات شتا دائی بٹو یائی چه پا مو دیا نوم نو خلی دائی دا خالی پا کاغذ لیکل وکو چه پلونکای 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 و نور دی امیش دا علاقہ تا رو پریر دی نور امیش بر سر چباوی اف آی آر دا وشی و کسان دا ونی ولشی کدا عمل نکړي دا وفد بیا قومي جرګه د ټول وطن مشترکار وغوښته شي اختر تفصیل بیان کو چې مړاوی مې ها انصاف هنر کوي بیا دا د ټول مشترکا آکا په کوم شکل شوی ها یو تړیندا جوړ شي یو لایا عمل دا جوړ شي دا د قومي نه چې کوم دولت خلینه خلینه فندینه یشتي څه شي پوره دی غوند در وبو سی چې څومره خلی نه دی چې غمالی نه غو پر لري ټوله مسیدوی دا ټول فندی نه د په دوی شیر دی ار خل چې دا مې دا در نه کاوي اسلام آباد ته چې جی ایچ یو ته دا مې در ته شای دی دی وطن انصاف د پر چې میشته پاته ولا ګیږي چې کومي فند واکې د کوم په غیرت استعمال شي د کوم په ننګ استعمال شي دا غا پیسہ لا د بیا وسی د نماز بخشین کای نه دی دګی انصاف په هر صورت بوندي د خلق غوړي او د پی ټی ایم طرفه میستو ټول پی ټی ایم دا اعلان هکوي چې سابول ماشوم چې رژه ګاډی شي په اغه نه شل منټه بعد د بارون نه ټول خلک رونی دي تر مولا خان سره پر دا ټول خلک بارون ته ورته سیس تیزر یو غوټه احتجاجي ریلی او هدا دغه په مخالفت شي کیږي چې دا ظلم شوی دی زیاتای شوی دی انصاف ته وشي دا کیسه او پرژدی نه قدم پرشولا بیا مو اول خبره در یو دا کیستای چې بیا ډیر داسې پنجیره یو مالک وی بل وی بل وی چنل وډ رو غلای نه دی اب ی خپل انجام تا خپل تا یور شته نو په دغ بوندې چې یو تړین وشي هر خبره او کی خو عمل شو کمزوري نه پته کی زنن تو ستا پارین یا چې په دا غور مخ شه په دار رخ شه تو زله تنوست یستای دولت دا ګیلا کیږي چې پاګړې ولچیره د کاغون نه دی ډیر د پاګړې ولا در سره کښنی هو اچ څوک شنی هغه چې کلاک ورو درای نو چې څومره خلک رو ټولیږي چې هر ټول کې دغې وطن د تحفظ خبره ده د خپل وطن د ځوانونو د مشرونو د عزت خبره ده او خلک تاسو په خپله خوره خو د عزت ژوند نه کمینده چې خپل یار ښه زیړه درته کړی ده څو کور ته در وښتی دی زیړه درته کړی چا په چک پوست ذلیل کړی د عزت ژوند نه کمینده عزت مرګ نه درله اورېږي دغه خلک د عزت مرګ نه مینده وي ته چې زه په عزت مونه چېرې دا سړی په بخشه یې شو عزتمن سړی دی عزتمن کورنۍ نه تعلق لري دی عزتمن قبیلې نه تعلق لري تاریخ یې دی نن دای په داسې مرګ مړ و چې داسې څوک غل نه ویژني داسې یې لیا سم لیا سم دی مړ کړی لکه دای چې په کې مرګ مړ کړی و داسې وډ وډ کمانډرون د تلیفون لیا نه دی مړ کړی چې په کې مرګ باندې دای مړ کړو په دا دنیا کې داسې سازو چا ولا ور کړی دو خلک یې چې په میش جنگ رو غلای دی تاسو تر څه داس لګیږي چې جنگ دی دغه په جنگ شه دمره څوک سره ذلیل وي جنگ نه دی په جنگ نه ډیره د پوسیا کیسه دو سپین کې کلای د مش کلای دی خو په غمینه در دینه چې څومره سفر نور کوي دغه دستی د مش کلای دی مش وینه در دیږي د مش وطن دی د مش وینه در دیږي هغه رز د فوج نه دی لای وره شوی چې پرې زره زبوندې ولاش ورته چوه بارو د کلی خلکو ته پاتاو نه واچ څوک مړ دی خدای کلی ولې مړ دی ټول کورې نو په ژاړو وی چې کده میژ ول دی لارو چې ولې د ناپلون کای دی زنه و ډېر په ژاړو شولې زنه و ژاړو کام شولا چا ولې د چې مخ خپل دی چا ولې د چې امول نه دی د ظلم جبر واقعې دی په دغ ظلم جبر بوندې خاموشي دغ تک څوک ژوند دی دغ تک څوک ایشور تو به یی چې کنا ډېر ایشور یو دغ تک څوک د زون بچکا ول یی دا د هر شای ورتاو یی یو کی ساده پوسیا بل هم ورتاو یی چې دا دای هم غټ به غراتوب په بغراتوب بن نه څوک بچ کیږي نه څوک بچ شوی دی کومینه کا بچ شوی دی دا په غیرت بچ شوی دی کومینه تکا عزت مندلای شوی دی دا په غیرت مندلای شوی دی خلق تو چې څومره زیات په دغه وطن غیرت کې نان کې دمره تو سه عزت من جوړې رستای په 2000 او تلاس نه اول څومره زلیل ولستای بیا چې 15 احتجاجونه وکړه لږ مولي واړی کې غیرت هم وکړه بیا موږ کې عزت نه کمیند تاسو پکې
په بغیرتو بیزت څوک نه در کوي دا انتیایی ظالم خلق تای دا لوی دلی خلق تای که دیگه فوج نه چا دا تا وکووی چې دا چیرې میر سره شګړه وکو دا ځنې خلق ورته اسلامی فوج یایی څوک ورته د اسلام کلا یایی څوک ورته د جهاد څو یایی هر څه چې وایې دیگه دشت لاکه بنگالیون مسلمون مړ کړی دی دیگه پلاکینا بلوچ مړ کړی دی دیگه پلاکینا افغانون مړ کړی دی دګي پلاکینا پښتونه مسلمان مکړی دی زور سره اکشن چیلنج ورکاو چې په 43 پلاکشي کا دم را مارګ د مسلمانې کافر کړای وو يهودي کړای وو امریکای کړای وو اسرائیل کړای وو ز چیلنج ورکاو په تعداد باندې چې په غناز یو دګي فوج کړای د مسلمانې یو جو دهشتګردی ہے بیشه بیشه وردی ہے یو جو دهشتګردی ہے بیشه بیشه وردی ہے غیرات یو مثال درکو یو بلوچ جلکی وشتلی وا په کناډا کې چې کله را وړل بیا غون بلوچ کوم روټ تا ورته ووته بیا یو اس اچ او پولیس افسر وو دا چې کله تر دل درول دا تا و چې خلک زنه منې کوا دا ورته مخشه شه دی کوم په سار شه ودره د اول سلوټ د خپل ورته وکاو په دا باندې بیا نکاری زنه ختم کړه بیا چې نکاری ختم کړه دا جامه په یو کسا پر درته کړه بیا دنه چا پښتنه وکړه چې سې چوکو ډېر اکشل یې نکاري د درخه ختم شولا سیاي دا ورته چې د رزق د غټل ډېر لیاري دی خود کوم د غټل فارز بن لیار وچو مې کړل رزق زه درځي جوړ شپاوې وګټو د رزق د غټل لیار او میر د عزت د غیرت لیار جوړوي بل خبره درته کو پښتين به غیرت خلق نه دی زمار تندر باد یا د انسان مرګ تا خو که چا سره د باد وی پښتين ډېر غیرتی راي په چاوک بیا خپل سړای وولي چې د سره مې باد دی ای پنجابي په زور باندې مړی ما کا دا ساغ به غیرتوب راي که په توګه شه نه غیرت وی بیا پښتو وطن د خپل مخامخ روزه مخامخ یې کوه په پټه خوله باندې غله ګرځي غلطه په دا وطن شه بېننګه وی بې غیرته یی بېغیرتوب ما که دی پښتو وطن دی داسې کیسه مارو ګډوه نوي طرزینه ما جوړوه د بېغیرتوبې زه دوله ته چې څومره داس خلک تی چې دېږې فوج ته جاسوسي کوي غیرتي شکه د چا سره بد وي ورشه په سرا رز باندې کور مخ شه دی که په چاوک شه چې چیر شه بد کې وای که پښتین یې بې سیرا هم وکړو چې دا چار مکړ یدو پټېږه ما ای پنجابي په زور باندې غیرت کوې ای پنجابي په زور باندې غیرت ګټې دا نه کېږي اول خو مرګي نه بد دي زه بیا درته زه چې هر څوک سره قتل کوي که په غیرت دي که په بېغیرتوب دي دغه زه مزمت کوم په دا خپله خوره باندې زه خپل بچیانو ته هېڅ رړو نه غوړو هېڅ پریود نه غوړو هېڅ د مړي غاغ نه غوړو خو بیا هم که څوک یقین هم بیا بېغیرتوب ده نه کوي غیرت ته وکړو نو اخر خبره دا کوي میز ټول خلک دا کوي میز په دا خوبره بوندې ګوډ بیډ فوج ایس آی ایم آی دغه ته دا پیغام ورکوي چې میز هېڅ نه د توس ملګري یې نه د جنګ ملګري میز د امن ملګري خپله خوبره خپل بچیانو ته ښه ژوند غواړي په دا کښې نه که څوک هم میز ته په دا ټول یونک سره مخامخ کېده بیا مشرونې بیا ځوانونې دا هغه رزې دي چې ظالم ته کلک ویردارېږي که په دا نن رزې چې ته ویر ونه درېدلې دا د ډېر خروب کړو بیا دا د دغه په سترګه کښې د سترګې اچولې رزې دي دا دغه ته مخامخ سپینې سپینې خبرې کولې رزې دي دا د غیرت رزې دي په دا رزې دې که لږ بېغیرتوب وکړو مخ شو بیا ډېر غیرتینه کوې بیا وې هغه اثر نه وي نو نن اخر شه بیا خواستی دغه د کورنۍ نن د میر د پوره دغه د غمجن دي دا د میر مشرون هدي هر څه دي چې کیمه یې ورته خوښه کړله په دا غور مخ شه چې یور دله تک شه نو ستل څوک څه هغه په سر تیر دي دله ته هم ورسره یي که سابو یایي سابو ورسره یي که بله رز یایي بله رز ورسره یي چې لاش یې وي ورسره یي چې لاش یې نه وي هه په میشه دومره جذبات دودې دېږي وطن د خدمت چې بغیر لاش هه په دنه ډېر تعداد شه ورسره راوتلی شي په هر رز باندې میر ورسره یي دا کیسه پرشوین کې نه دو په هر صورت چې دغه پښتنه دو دغه غوښتنه دو کورنۍ ته یې ساړي معلم دي آسې بهادور معلم دی چې په باروند باندې ورسره کښېني هغه پټ خولای جواد خولای وردي باغیر وردي کورنۍ دا دعوه کوي چې میر ټول سړي په خپلې سترګې لیدلې دي توس یې لیدلې دي توس روښستی ګواهي ته پې کوه
نور درته مخ شه میر درته جنگیږي میر دغه قرانه سره ای د نماز شهادت ته خدای قبول کی او د دغه د درته ډیر مړی وشي بلور خلق په غلای شي دا هی والو خبره د قرانه کلا کا پر چګش بلا په دا خبره باندې او دا مطالبه ها وکړي چې څومره د دې وطن نور کسان نیولې دي ا د هزار تر زره خلوص کې داس نه چې صابون بیا بل مړای روخستای بل ور اخر یو بیا بل ور داتا ور ستړي وستای چې دا خو مړای اغزو تا ورار ور نور سنشته ا دا خبره زه بالکل په حق شه چې دا څوک چې دغه مړای په چار دو چې دغه د کله مخ شمش قبرستان جوړ کی چې میډ لیا دغه داس چاوک لکه دا په دغه باندې پوسې شخول شری کی چې رتلین کې شل کولا چالويش کولا سل کولا بعد هنده مو بچون په دارې زت غلیار تیریږي چې د ته پته وي چې دا قبرینه چا دي چې دولت د ظلم جبردستانی نه شخ شوی دي کا دولت نه وي بل ځوی مشترکا د کور ډېر مشترکا منځکه دي خو ویر یک سیوه منځکه چې په دې علاقه کې چیرې د فوج ظلم غکړي دا د میج هغه ځوی د پخ ځین شوی شخ شوی نو ډېر مننه پښولو سي او دا غام او په دا درد سي د دغه مظلوم خلک ملګرتیا وکړي خدای در خروزی وي.